بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. لله الحمد. د کتاب آخری فصل ته ورسېدو. موږ او تاسو چې کله د کتاب اول فصل مبادیاتو نه راووتو نو هلته موږ د علم التجوید اجزا باندې خبره کړې وه. هلته موږ ویلې چې په کل کې علم التجوید په دوو غټو برخو باندې ویشل شوی ده. یو ته ویلی کېږي تجوید الحروف او بل ته ویلی کېږي معرفت الوقوف. بیا تجوید الحروف دو برخې وي چې مخارج الحروف او صفات الحروف. مخارج الحروف هم چې کله وویلې نو بیا صفات ته راغلو، نو صفات هم په دو برخو باندې وو، صفات لازمه او صفات عارضه. صفات لازمه هم خلاص شو، صفات عارضه هم خلاص شو. نو صفات عارضه د خلاصېدو سره د تجوید هغه یوه برخه چې تجوید الحروف نو هغه خلاص شو. دوهمه اساسي برخه چې وه نو هغه معرفت الوقوف و. نو معرفت الوقوف ته اوس داخلیږو. بیا معرفت الوقوف کې موږ دا خبره کړې وه چې هلته به هم دوه قوي مبحثونه وي، یو به محل د وقفونو وي او بل به کیفیت د وقفونو وي. محل د وقف یعنی د وقف ځایونه، کم ځای کې باید وقف وشي دې ته محل وایي، او چې کله د ځای وپېژنده بیا څنګه باید وقف وشي دې ته بیا کیفیت د وقف وایي. چیرته وشي او څنګه وشي. چیرته وشي محل د وقف، څنګه وشي کیفیت د وقف. نو راځو اتم فصل ته چې هغه په معرفت الوقوف باندې بنا ده. دې کې به د وقف محلونه او د وقف کیفیت، د وقف ډولونه او دې سره سره ځینې مسائل چې وقف پورې تړلي وي د وقف متعلقاتو کې حسابي، لکه سکته، لکه وقف کې ابتدا ده یا اعاده ده. دغه شان مسائل به پکې انشاءالله په د آخري فصل کې څه کېږي ذکر کېږي. اول د وقف پیژندنه ده، د وقف تعریف ده، د وقف څه ته وایي. د هغې نه وروسته به په نورو جزئیاتو باندې خبره کوو. وقف په لغت کې کف عربي کلمه ده. د خبرو په جریان کې ودرېدل، لږ غوندې ځنډ کول، توقف کول، دته ویل کېږي وقف. عربي د وقف هم تقریبا عربي هغه ده، خو د تجوید په اصطلاح کې کف ته ویل کېږي ودرېدل. روانې خبرې دي، د خبرو په جریان کې یو دم ودرېدل. قرآن کریم هم د الله تعالی خبرې دی، الله تعالی کلام دی. د الله تعالی په کلام کې یو دم ته ودرېږي. دغه ودرېدل ته څه ویلی کېږي؟ وقف ویلی کېږي. او په اصطلاح کې اصطلاحي تعریف باندې لږ سوچ وکوئ. اصطلاح کې وایي، یعنی اصطلاحي تعریف ما تاسو ته مخکې خبره کړې وه، د علم التجوید په اصطلاح کې، د علم قرات په اصطلاح کې قطع الصوت مع النفس، قطع الصوت مع النفس وإسكان المتحرك إن كان متحركا. دا د وقف اصطلاحي تعریف ده. قطع الصوت مع النفس، قطع کول د آواز او د سا دي. صوت آواز، نفس سا. صحیح شو؟ دا یو کار. قطع الصوت مع النفس، قطع کول د آواز او د سا دي یو کار. و اسکان المتحرک، او ساکنول د متحرک حرف ان کان متحرکا، که چیرې متحرک وي. که نه وي خو خبره ختمه. که متحرک نه وي مخکې نه تیار ساکن وي خو دا کار خو هسې هم شوی. که متحرک وي نو ساکنی به. دې ته ویل کېږي چې شی قطع کول د آواز ورسره سا. که یوازې آواز قطع شي او سا قطع نشي نو دا بیا وقف نه ګڼل کېږي.
دا د وقف ګوره جزئیات شو. قطع کول د آواز او سا او ساکنول د متحرک حرف. دا درې صفاته که چېرته ستا په ودرېدلو کې راغلل نو تا وقف کړی ده. دې ته بیا څه ویلی کي؟ او که دا درې کاره پکې نه و بیا وقف. مثلا یو ځای کې تا آواز خو د قطع که خو سا د قطع نه کړه، دا وقف نه شو، ځکه د وقف تعریف پې صدق نه کوي. یا آواز هم قطع که سا هم قطع که خو حرف دې ساکن نه که. کله کله موږ داسې کوو که نه، الحمد لله رب العالمین. ګوره عالمین په نون باندې آواز هم قطع شو، سا هم قطع شوه او نون متحرک و هغه څه شو؟ ساکن شو. که زه ووایم الحمد لله رب العالمین دا وقف شو، ځکه د وقف یو صفت چې و هغه اسکان المتحرک و، متحرک حرف ساکنول و چې هغه موږ ونه که. چې موږ ونه کړو دې ته موږ وقف صحیح ده. ته به ورته ووایې خو دا علم ورته وقف نه وایي. دا علم وایي چې وقف هغه ځای ته وایي چې هلته ته دغه درې کارونه پکې وکړې، آواز هم قطع کی، سا هم قطع کی او متحرک حرف شي کی ساکن کی. په بل عبارت سره ترک الحرکت مع قطع النفس زمنا. ترک الحرکه مع قطع النفس زمنا. سمانا ترک الحرکه پرېښودل د حرکت. حرکت ده نو حرکت نه به تېرېږي. مخکې هم دا خبره وشوه اسکان المتحرک، هماغه خبره ده خو صرف عبارت بدل ده. پرېښودل د حرکت یعنی حرکت به ختمه. بل به څه کوې؟ مع قطع النفس سره د قطع کولو د آواز. سا زمنن د لږ وخت دپاره، زمنن د لږ وخت دپاره، د لږ وخت دپاره سا قطع کول او حرکت ساکنول. دا عبارت د چی څخه ده؟ وقف څخه ده. دواړه عبارتونه دي. هغه پورتنی عبارت چې ده نو لږ مفصل ده، ای کې ټول جزئیات او دا هم تقریبا ورته عبارت ده، خو څه په عبارت کې لږ کموالی پکې راوستل شوی. نو دواړه زده کول پکار دي. قطع الصوت مع النفس واسکان المتحرک ان کان متحرکا. سا او آواز قطع کول او متحرک حرف ساکنول عبارت د چی څخه دي؟ د وقف څخه. یعنی د یوې کلمې آخرنی حرف په داسې طریقې سره ساکنول چې سا او آواز دواړه بند او قطع شي، او کوم حرف باندې چې ته ودرېږي موقوف علی حرف ساکن شي. او بل دا عبارت چې دی نو پرېښودل د حرکت. ترک الحرکت مع قطع النفس زمنا. دلته نفس ذکر شوی د نفس سره چې دی نو سا سره آواز پکې هم شریک ده، ځکه چې سا قطع کېږي نو آواز ورسره خپله قطع کېږي. صحیح شو؟ نو پرېښودل د حرکت او قطع کول د نفس او سا د لږ وخت لپاره، د لږ وخت لپاره، یعنې څه دومره بعد ته پکې دمه اخلي او بیرته څه کوې؟ زمنن نه مراد لږ زمان، لږ وخت، لږ ځنډ. صحیح شو؟ لږ ځنډ دپاره نو دغه ته ویلی کېږي چې شی؟ وقف. اوس یو اصطلاح ده وصل او قطع. د وقف په درس کې خامخا وصل، قطع، ابتدا، اعاده دې شیانو سره موږ مخ کېږو. دلته وصل وکوه، دلته قطع کا، دلته ابتدا وکوه، دلته اعاده وکوه، دلته ابتدا بهتره ده، دلته اعاده بهتره ده. نو دا اصطلاحات هم پیژندل پکار دي. د سا او آواز دواړه جاری ساتلو ته، سا او آواز دواړه جاری ساتلو ته وصل. سا دم جاری ده، آواز دم جاری ده، یعنی روان ده. په کلام کې شی رواني، دغه روان ته څه وایي؟ وصل وایي. او تلاوت پرېښودل یا د تلاوت په جریان کې یو بل کار کې مصروفېدلو ته ویلی کېږي قطع.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ګوره یو د کلمو ترمنځ وصل ده، یو په تلاوت کې وصل ده، یعنې تلاوت روان ده. تلاوت دې ته ویل کېږي چې شی وصل. لکه دا لکه صله مې چې درته ویلې وه، صله دا اصطلاحات دي که نه. نو یو دلته ویلې چې دلته به قصر کېږي، نو قصر نه مراد څه شی و؟ ترک د قصر و. دا یو دا داسې ونه چې دلته خو تا آیتونو کې وقف کوي، دې ته څنګه وصل وایي؟ دا د تلاوت وصل ده، یعنې تلاوت یو آیت پسې بل یو آیت پسې بل تلاوت روان ده. او قطع بیا دې ته ویږي چې الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم. دلته ورسېدلې ودې کتل چې کار ته ضرورت ده، یو څوک ده صدق الله العظیم بل کار کې مصروفه کېږي، قرآن شریف بندی بل کار کې مصروفه کېږي، بل کار چې دی وکړو خلاص دی که اطمینان دی حاصل که بیرته راشه تلاوت به دې شروع کړي، بیا به د شروع په قانون باندې به خپل تلاوت بیرته څه شی کړي؟ شروع قانون خو پیژنئ که نه؟ د تلاوت د شروع دپاره موږ څو قانونه درلودل؟ 3 عام او 2 پکې خاص و، یوازې د صورت توبې او صورت انفال پورې. او هغه قانون مطابق که چېرته په صورت په آخر کې ته ودرېدلی خو سر د صورت نه به شروع کوې، د تلاوت ابتدا به د سر د صورت نه کېږي، او که منځ کې د پریښي د تلاوت ابتدا به د منځ د صورت نه کېږي. صحیح شو؟ په دغه قانون هغه 3 ګونې قانون چې دي د هغې مطابق به خپل تلاوت شروع کړي. د وصل او قطع تعریف همدا شو. تلاوت جاری ساتل، سادم پکې جاری ده، وادم پکې جاری ده، رګی تلاوت کې دې ته وصل وایي. او د تلاوت په جریان کې په یو بل کار کې مصروفېدل او تلاوت قطع کول دې ته ویل کېږي قطع. البته وایي چې کله قطع کوې، کله چې قطع کوې دا به د آیات او د صورت په آخر کې یو مناسب ځای کې هغه پکار ده. اوس اول خو صورت ته ورسوه که نږدې وي، ضرورت درته پیدا شو صورت ته یو رکو پاتې صورت ته ورسوه. کو صورت نه کېده بیا حد اقل رکو ته ورسوه. او که دومره ورخطا وي رکو کم آیات کې چې ته روان یې هغه آیات خو هغه آیات ته خو رسول پکار دي که نه؟ یعنې په منځ د آیات کې ودرېدل دا مناسب کار نه ده. د قطع او د ودرېدلو لپاره ټولو کې لنډ محل چې ده هغه آیات ده. او په وصل کې ګوره وقفونه هم دي. ګوره وصل په جریان کې ته خو تلاوت جاري ساتي، هلته چې کوم وقفونه ته کوې هغه د وصل په جریان دپاره دا خو ته قطع راولې، تلاوت بندی لږ وخت دپاره، یعنې قرآن شریف بندی په بل کار کې مصروفه کېږي. څوک درته غږ کوي نو مخې سره به داسې نه کوي چې ان الذین کفروا سواء علیهم درځم صبر وکړه انذرتهم ام لم، دا صحیح نه ده. موږ خو داسې کوو که نه؟ تلاوت په جریان کې غږ کېږي، همغه تلاوت په جریان کې هغه ته هم یو آواز وکړي او دلته تلاوت هم څه شي. او دا کارونه ګوره عام خلک نه کوي. ښه دا کارونه موږ او تاسو کوو. صنف کې لګیا یو صنف کې بس سبق به هم تېری هلکه سم شه که نه بېرته به لګیا چا سره به په شونډو خبره کوي، چا سره په اشارو خبره کوي، چا سره چې دی نو څنګل جنګی، دا ټول نخرې پکې شته. دا صحیح کار نه ده. دلته وایي چې کله تلاوت چې د شروع کو نو چې کله قطع کوې نو د قطع په اصولو باندې به ته قطع کوې. صحیح شو؟ نو مثلا تلاوت چې د پرېښودو بیا به د شروع بیرته مونږ خو ما ورته چې دغه د تلاوت اصول چې نه مراته عوام خلک خو هسې پیژني هم نه، مونږ یې پیژنو چې تلاوت به څنګه شروع کړو. کېدای شي اول ځل دپاره چې قرآن شریف راواخلي هغه تلاوت اصول پکې مراش منځ کې چې قطع کېږي او بیا راځو اوبو ته راځو یا بل چا سره خبره کوو، چا سره چې د خبره وکوله نو تلاوت قطع صورت ونیو. چې کله قطع صورت ونیوله بیرته به ته ابتدا کوې، نو ابتدا د تلاوت چې کوې د ابتدا په اصولو به یې کوې. صحیح شو؟ نو دا مسایل پکې مهم دي. دلته وایي چې قطع البته که قطع کوې نو صورت په آخر کې کول پکار دی، په منځ کې مناسب کار نه ده. په منځ کې مطلب د آیات په منځ کې. ما ورته څه ویله چې ښه خبره خو دا ده چې یو 2 آیاته 3 آیاته 4 آیاته پاتې دي هغه تکمیل کو، د هغې نه وروسته صدق الله العظیم بیا لاړ شه خپل کار دی ترسره که. که هغه پوهېږي چې ډېر لرې ده او کار ډېر جدي ده د هغې نه که رکو را لنډه وي هغه رکو ته ورسېږه. که بیخي دومره جدي و خبره اضطراري حالات و که نه رکو ته هم نه رسېږي، حد اقل هغه کوم آیات کې چې روانې
هغه آیات آخر ته رسول پکار دی او د هغې نه وروسته بیا د هغه چا چې سوال وي د هغې جواب به م ورکوي او بل کار به م ورسره وکړي دغه ته ویلی کېږي وصل او قطع. صحیح شو. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.